سلامونه تاسو ګورئ هم پښتون خبرونه او زم شاسلیم جان وړاندې کوو د ټولو ناول مهم خبرونه د ملک د نورو برخو په شان باړې تحصیل کې هم د پولیو کمپین شروع شوه دی پولیو کمپین باقاعده افتتاح د باړه رایفل کمانډنټ کرنل ندیم او د وینګ لیفټیننټ کرنل سردار تیمور الحسن ماشومانو ته د قطرو ورکولو سره وشوه